बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यो ځل بیا تاسو ته په ټیک چینل کې هرکلی وی. زمونږ چې کوم نننی کمانډ دی، نننی ټاپک دی، هغه ریویو ټیب کې په پروفینګ ګروپ کې دی. په دې کې لومړی راځي سپیلنګ ګرامر، شارټکټ چې کوم دی F7 دی. اوس دا سپیلنګ ګرامر چې کوم دی دا به یوز کوو څنګه، په کومه طریقه باندې. راځو کلاس سٹارټ کوو. دلته مونږ وایو چې کوم سپیلنګ ګرامر دی یا دا کمانډ دی، دا به مونږ اپلای کوو څنګه چې شارټکټ یې F7 دی. لکه فار ایگزامپل دلته یو ورډ وي، تاسو چې کوم دی هغه لیکلی وي او د هغې د لاندې چې کوم دی یو ریډ لاین راشي، مطلب د دې مطلب دا دی چې دا ورډ دی، په دې کې دا سپیل چې کوم دی هغه مسټیک دی. نو دې دوه طریقو باندې تاسو د سجیشن درکوي. یو چې کله رایټ کلیک کې په دغه ورډ باندې تاسو ته ورډ چې کوم دی شو کوي چې دلته دا کم یو ورډ راځي، کم یو د دې لپاره سوټیبل دی. یو دلته چې کله تاسو راشئ په دې کمانډ باندې کلیک کړئ نو تاسو ته چې کوم دی یو ایریا کولاویږي دی رایټ سایډ ته، دې ته وایي سپیلنګ پین. سپیلنګ پین نو دې کې دلته چې کوم دی ته وایي یو اګنور دی، یو اګنور آل دی، یو ایډ دی. که فار ایگزامپل یو ورډ په دې کې نه وي هغه تاسو ایډ کولی هم شئ، او که تاسو دلته د مسټیک وي او هغه چینج کوئ نو یو چینج دی. او که دغه ورډ بار بار چې کوم دی په ډاکومنټ کې راغلی وي د هغې لپاره بیا چینج آل دی. پرووایډ مطلب ډیلیوري ده، سټیپولیټ دی، کیپس دی. صحیح ده. دلته زه ورکوم چینج وهمه چې څنګه چینج وهم دلته دا ورډ چې کوم دی هغه چینج شي. صحیح شو. اوس که زه رالم دلته د کمپلیمنټ ته، دلته مې چې کوم دی کلیک کړ او په دې مې رایټ کلیک کړ، دلته مې دا کمپلیمنټ چې کوم دی اپلای کړو، دغه ورډ دا ماته چینج شو. شارټکټ د دې دی F7. که هغه سپیل دی که هغه ګرامر دی. ګرامیټیکلی مسټیک دی په ځای دینو لګو، دس په ځای دیو لګو. دا ورډ یا چې کوم دی فرست کریکټر کوم چې کیپیټل وي تا سمالو لګو نو دې به تا درکوي بلو انډرلاین. یعنی مطلب د دې دا دی چې دا چې کوم دی ګرامیټیکلی مسټیک دی. رایټ پې کلیک کا، دلته به تا ته شو کوي. که ته کمانډ له راځئ کمانډ باندې کلیک کړې اومقه طریقه رایټ سایډ ته به چې کوم دی ګرامر پین کولاویږي. دغه کې دا ورډ چې کوم دی هغه به درکړی وي، دلته به ته دا چینج وواخلې نو دغه ورډ به چې کوم دی د هغې په ځای باندې دا بل ورډ اپلای شي. دا هم سره چې کوم دی سپیلنګ ګرامر. اوس ورپسې راځو ډیفاین کمانډ ته. ډیفاین که چېرې تاسو سره نیټ وي او نیټ کې چې کوم دی تاسو یو ورډ چې کوم دی د هغې ډیفینیشن معلومول غواړئ نو د هغې لپاره دا ورډ چې کوم دی کمانډ راغلی دی هغې ته وایي ډیفاین. د دې شارټکټ دی کنټرول F7. نو دلته د ورډ باره کې چې کوم انفارمیشن وي هغه به ټول رایټ کېږي. که دلته زه راشم د ډیفاین باندې زه کلیک کوم نو دا که تاسو سره نیټ وي او بیا چې کوم دی اکاونټ تاسو سره یې پکې وي نو هغه به ساین ان کېږي، د هغې نه بعد کې به چې کوم دی دا کمانډ اپلای کېږي. دغه شان دی خو به خو ورپسې چې کوم دی دا تیسارس دی. اوس دی چې کوم دی د دې ورډ باره کې هغه نور چې کوم دی انګلیش ټو انګلیش مینینګ چې کوم دی هغه تا ته شو کوي. صحیح ده. امبیډ چې کوم دی انزرټ ته هم ویلی شي، سراونډ ته هم ویلی شي. دغه دی چې کوم دی ته وایي تیسارس. صحیح شو. ورپسې بل کمانډ وړوکی کمانډ هغې ته وایي ورډ کاونټ. ورډ کاونټ مطلب سره چې دا کوم ډاکومنټ ما سره دی په دې ډاکومنټ کې زه دا ټول انفارمیشن چې کوم دی که زه سلیکشن اخلم او که زه داسې ډایرکټ چې کوم دی کاونټ کوم، که ډایرکټ مې کاونټ کو رالم دلته نو ما ته وایي چې یو پیج دی ورډ پکې دونه دي، کریکټر دونه دي، چې سپیس پکې نه وي ویت سپیس دونه دي، پیراګراف او لاین چې کوم دی دونه دي. او که زه راشم زه د دې سلیکشن واخلم او د دې نه بعد کې راشم ورډ کاونټ ته، ورډ کاونټ باندې کلیک کوم نو ما ته څه وایي چې یو پیج دی 42 ورډ دي، کریکټر دونه دي سپیس سره، او سپیس چې پکې نه وي دومره دي، پیراګراف چې کوم دی یو دی او لاین پکې څه دي هغه 3 دي. که زه راشم دلته سلیکشن واخلم دا کاپي کوم او دا پیسټ کوم، کاپي پیسټ مې وخه بیا رالم کنټرول A کنټرول C کنټرول V مې کړ. زه اوس دا ډاکومنټ چیک کوم چې آیا دا ما سره څو پیراګراف دي، څو ورډ دي، څو چې کوم دی لاینونه دي، څو پیجونه دي. نو د دې لپاره به زه راشم دلته د ورډ کاونټ ته. اوس ورته وګوره څه وایي 516 چې کوم دی هغه پیجز دي. ورډس پکې دونه دي، کریکټر ویت سپیس ویت نو سپیس، پیراګرافس او لاینز. صحیح شو. نو دا پکې کمانډ دی د ورډ کاونټ. دې کې چا څه کوېسچن وي، سجیشن وي نو موږ ته په کمنټ سیکشن کې ویلی شئ.
انشاءالله روان کلاس کې به نیو کمانډ چې کوم دی ډسکس کوم. تر دې مخکې یاد راکړئ د الله په امان.